بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه اوسئ. هغه کسان چې هلتید ده دغه هفته کې دوام ورکړي. د دې جینه تاسو کارخانگیان د هلتید شروع کیږي. måndag 22 februari. Jonas är sjuk. Jonas مریض ده. دلته ویلې ده دلته QR کود لري، تاسو اورئ دا ټول ټکست تاسو ته وایي، خو زه هم بیا یو ګشت تاسو ته ترجمه کوم. Jonas vaknar klockan 6:30 på morgonen och Jonas 6:30 بجې د سهار چې کیږي. Han mår inte bra idag. هغه وایي ښه نه ده نن. Jonas dotter frågar. د یوناس لور پوښتنه کوي. Hur är det pappa? څنګه یې پلار؟ هغه په جواب یې وایي لور یې وایي mår du inte bra? آیا ته ښه نه یې نن؟ Jonas svarar. Jonas په جواب کې وایي nej jag är sjuk. نه وایي زه ښه نه یم. Jag har huvudvärk och feber. زه سر کې درد لرم او تبه لرم. Hostar du pappa? آیا ته سلفه کوې پلاره؟ دا وایي ja بله. Jag hostar och jag har svårt att andas. او وایي زه سلفه کوم او زه مشکل لرم تنفس کې، یا تنفس نشم کولی. یا لور یې وایي jag ringer vårdcentralen och bokar tid. وایي زه زنګ وهم vårdcentral ته او تا ته یو وخت اخلم. Du är i riskgrupp och har högt blodtryck. وایي ته په ریسک ګروپ کې یا خطر ګروپ کې د دې لپاره چې ته جګ د وینې فشار لري. هماغه تکست چې مو همدا اوس مو وویل دا سه شنبې کې راوړئ، دلته یې لیکئ. دلته وایي دغه تکست څو ګشته تاسو ووایئ، بیا یې غوږ ونیسئ، بیا آخر سر کې هر جواب چې تاسو ته سم ښکاره کېږي هماغه حلقه کړئ. دا هماغه سوالونه ده. دا framåt کتاب اخلئ د یوناس نیلس چې رینګه کوي یوناس ده، هغه تکست تاسو اخلئ او کتاب نه اخلئ. فکر کوم 23 صفحه ده، دلته یې راوړئ لیکئ. د نیلس او یوناس تکست دلته لیکئ. کوم ورځ کې توشنبه کې. دا د فریدا کارخانگیان د دې جینه شروع کیږي. خط باسئ د سم تصویر نه تر سم لغت پورې او دلته دغه لغتونه راوړئ، دلته کته تمرینوئ او لیکئ. دلته لیکل سوی نه ده، تاسو د خپل ذهنه کوشش کوئ چې ولیکئ لغتونه دې ته چې شي وایي. دلته ویل ده هور موردم څه حال لري دوی. سکریب دلته تصویرو کې وګورئ، هر شی چې تاسو ته سم ښکاره کېږي هماغه ولیکئ. مثلا دغه جلککۍ لپاره لیکل سوی ده هون هار فیبر. هغه وایي تبه لري. هون هار ont i huvudet او خپل سر کې هم درد لري. دا یو بل تکست ده د انا په مورد کې. ویل ده انا ligger i sängen. انا پروت ده خپل تخت کې پروت ده. هون er sjuk. هغه مریض ده. هون har feber. هغه تبه لري. هون har ont i huvudet. هغه خپل سر کې درد لري. هون har ont i halsen. او خپل ستوني کې هم درد لري. تلفنن ringer. دغه تلیفون زنګ وهي. Det är Annas kompis Ellen. هغه ده انا یو دوست ده چې ایلن نومیږي. هی انا وی سلام انا هور مور ده څه حال لري.
دا په جواب کې وایي هی ایلن dåligt. خراب یم jag är sjuk. زه مریض یم. Jag kan inte komma till skolan. زه نسم کولی چې مکتب ته راسم. Så synd. ډېر افسوس کوم. Kriya på dig. صحت دې ښه سي. Tack vi ses. تشکر. موږ به ګورو. دلته ځینې سوالونه ده د چی نومې ده انا په مورد کې تاسو باید جواب ورکړئ. او دا اکسترا کارخانگی ده د جملې که وخت لرئ تاسو کولی سئ ډکې کړئ، که وخت نه لرئ همداسې پرېږدئ. دلته ځینې جملې ده د نیلس او یوناس په مورد کې که دغه سوال تاسو ته سم ښکاره کېږي سم دلته یږدئ او که غلط ده دلته یو چلیک وږدئ. او آخر کې دلته ویل skriv svar سوالونه ده، سوالونه تاسو وایئ، بیا جواب د خپل په میل دلته لیکئ چې کوم جواب تاسو غواړئ، یعنی چې د تکست د یوناس او نیلس تکست مطابقي دلته جوابونه تاسو لیکئ. کارخانگیان مو همدومره وو. خدای وکړي چې تاسو پوه یاست. هیر مو نیسئ چې دغه هفته او بله هفته زه نه یم او د ما په جای استاد هلمند کار کوي، هغه هم ډېر لایق استاد ده. نو تاسو کولی سئ هغې نه که کوم چیرې سوال پیدا سو کمک واخلئ. ښه ورځ ولرئ، ښه وخت. خدای مو پاک.